أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن به وایو په پیج نمبر 36 باندې دا डू यू नो आया تاسو ته پته شته कि आप जानते हैं. صحیح ده. وی there may be more than one carpels in a flower e.g. China rose. په یو ګل کې د یو کارپل نه سیوا کیدای شي، مطلب شاید چې په یو ګل کې به د یو نه سیوا کارپلي، لکه مثال په تور باندې چاینا روز، په دې کې کارپل چې د کارپل تعداد چې دا د یو نه سیوا کیدای شي. بیا نمبر 2 most of the pollination takes place through insects and air. زیاتره پالینیشن چې دا د څه په ذریعه باندې کیږي، نو دا د حشراتو او د هوا په ذریعه باندې کیږي. The structure of wind pollinated flowers is different from insect pollinated flowers. وساخت چې د شکل یا صورت چې د wind pollinated flowers کوم چې د هوا په ذریعه پالینیټ شوی دي دا مختلفي د هغه ګلونو کوم چې د حشراتو په ذریعه پالینیټ کیږي. Other than wind and insect pollination also takes place through birds and water. او د دې دواړو نه علاوه، مطلب د حشراتو او د هوا نه علاوه، صحیح ده، پالینیشن چې دا هم کیږي د چا په ذریعه؟ د بیټس او د اوبو په ذریعه، د چمګادړو خاپیرکان چې دي او د اوبو په ذریعه باندې. صحیح ده. بیا دلته کې که تاسو وګورئ point to ponder why is cross pollination must for papaya plants. د پپیتی کوم بوټی چې دی وایي د دې لپاره کراس پالینیشن چې دی دا ولې ضروری دی؟ بیکاز د دې لپاره کراس پالینیشن ځکه ضروری دی چې پپیته چې دا د یونیسیکشوال پلانټ دی، مطلب دا دی چې د پپیتی په ګل کې، صحیح ده، میل فیمیل حصہ چې دا به ایدر یا به دا فیمیلی یا به دا میلی، مطلب یا به پکې سټیمن یا به پکې کارپیلی. صحیح ده. نو د دې وجې نه سیلف پالینیشن په هغوی کې پاسبل نه دی، نو کراس پالینیشن د هغوی دپاره چې دی نو دا مست دی. صحیح ده. نو په هغوی کې به خامخا کراس پالینیشن کېږي ځکه چې هغوی یونیسیکشول دي. اوس لاندې تاسو وګورئ ټایپس اف ریپروډکشن ان پلانټس. په بوټو کې د ریپروډکشن قسمونه، صحیح ده، ټایپس اف ریپروډکشن ان پلانټس، په بوټو کې د ریپروډکشن یا په بوټو کې د افزایش نسل د عملي تولید قسمونه. The main difference between living and non-living things is the ability of reproduction. غټ فرق، اهم فرق د ژوندو او د مړو څیزونو په منځ کې چې دی هغه د افزایش نسل دا صلاحیت دی، چې په مړو څیزونو کې دا صلاحیت نشته او په ژوندو څیزونو کې دا صلاحیت شته. The lifespan of living things is limited. د ژوند دا کوم دورانیه چې ده، صحیح ده، د ژوندو څیزونو چونکې دا محدود ده. Sooner or later they die. زر یا فس دوی مري. However به هر حال the life continues on earth. لیکن ژوند چې دی دا په ځمکه باندې دا جاری دی. How؟ څنګه؟ صحیح ده. دوی چې دي دوی مري، خو دا ژوند په دې ځمکه باندې بیا هم جاری دی. نو دا څنګه جاری دی؟ The living things have a characteristic. په ژوندو څیزونو کې یو خاصیت دی یو خوبي ده پکې. They produce new organism of their kind. دوی پیدا کوي نوي څیزونه، مطلب د ځان په شانتي نور چې دی هغه پیدا کوي. So that their generation continues. چې د دوی دا نسل چې دی، صحیح ده، دا په ځمکه باندې دا صحیح ده جاری. لکه د ژوندو څیزونو د ژوند دوراني چې دا خو کمه ده، مطلب دوی خو یو سټیج داسې خامخا په هغې باندې دوی مري، خو بیا هم په ځمکه باندې ژوند جاری دی. دا د څه په ذریعه؟ دا د دې ریپروډکشن په ذریعه، چې دا یو داسې خاصیت دی چې د دې په ذریعه باندې ژوند په ځمکه باندې جاری دی. لکه څومره هم مخکې خلک چې دي، لکه د نن نه 100 کاله مخکې یا 120-150 سال مخکې چې کوم خلک وو، نو هغه نن نشته، نور دي. بیا د نن نه به داسې تقریبا 100 سال بعد، صحیح ده، اوس خو عمرونه هم چونکې کم شو دي، دونه عمرونه چایم نه، خو اوس په دې موجوده وخت کې لکه داسې مشران چېرته شاذ و نادر پکې یو نیم داسې چېرته یي که نه، نور خو دغه 70 سال بعد 80 سال بعد چې دی نو دا کم چې ننني چې کم کسان دي نه دا به په راروان دور کې چې نه دا به نه وي. خو بیا هم دا لایف چې دی دا به په ځمکه باندې داسې نه دی چې دا یو پیره باندې به دا مړه شي دا به ختم شي. دا د دې خاصیت په وجه باندې، د دې کریکټریسټکس په وجه باندې دا ژوند چې دا په ځمکه باندې به دا جاری. لکه مطلب یو ماشوم دی ورکوټی دی، دی به لوی شي، پلار به شي، بیا مطلب نیکه به شي، بیا د لایف سپین چې ختم شو، د ده ورپسې کم زوی چې و هغه به دغه سټیج ته راورسي، بیا د ده نمسی به دې سټیج ته راورسي، بیا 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 دا مخکې کسان چې د هغوی به را رواني، صحیح ده، او نوي نوي به پیدا کېږي. نو لایف چې دی دا به په ځمکه باندې چې دی نو دا جاری.
اوس دلته په دې پیج باندې که تاسو ګورئ نو there are two types of reproduction in plants. په بوټو کې reproduction چې دی دا په دوه قسمه باندې دی. صحیح ده چې A نمبر دی asexual reproduction او B نمبر دی sexual reproduction. صحیح ده یو دی جنسي عملی تولید او بل دی غیر جنسي عملی تولید. نو غیر جنسي عملی تولید هغه دی چې صرف د سنگل پیرنټ چې دی د دې نه پکې یو نوی اسیس چې دی یو نوی بچی چې دی دا پیدا کیږي. خو په بوټو کې چې دی asexual reproduction چې دی دا چې په دې کې د ګل چونکې په ګل کې میل فیمیل پارټس دي نو د ګل پکې څه رول نه خو د بوټي د نورو حصو نه لکه مثال په تور د زیلو نه تنې نه یا د پاڼو نه د دې نه یو نوی بوټی چې دی دا پیدا کېږي دې ته asexual reproduction وایي. sexual reproduction خو هغه دی چې کوم کې موږ ته وایو جنسي عملي تولید چې په هغې کې د ټو پیرنټس یعنې میل فیمیل ضرورت وي د هغې نه یو نوی آفسپرینګ چې دا پیدا کېږي. نو دا ویډیو به انشاءالله چې دې پورې پوره سبا به بیا وایو asexual reproduction in plants او ورسره د لاندې اکټیویټي روانې ویډیو پورته تاسو په الله د الله په امان.